اصل کې مونږ دا میټینګ دا دغه چې یا دا پریس کانفرنس دا غو نو هغه دا من مقصد دا چیرې زمونږ چې کم شمولیتی جلسه وا په دې سبانه جمعه باندې چې هغه 17 نومبر رات لو 2 بجې نو هغه فوتګي وشي و نو هغه زمونږ د می پټه ملګرو چې سونم دي هغه میټینګ را کال کو هغه باندې اگی دا سیز دا جلسہ چمولیتی جلسہ بل جمیلا چ 24 نومبر راضی 2 بجے اگے پر مشترکہ دغه باندې دا بل دغه تکڑا نو اگ مونږ دا دغه کچ اگے کیزر سانه مرګری چی دی اگی دل ته تیاریاں شروع کړی دی سو کمپین هم شروع شوی دی نو ټول ته دا زمنګ رڑخه خواسته چیر دا سیز دا جلسہ چې شمولیتی جلسہ دا ان شاء الله با 24 نومبر تو گھر میں 2 بجے بس شب قدر کے زمن عمہ غزے چکم وینیو مونگا ڈیسائیڈ کرو مخ کے نا عمہ غلطہ عمدے شب قدر فاطمہ خیل اجرا کے غنی خان بابو اجرا کے ان شاء اللہ دل تبا دا روان نگ کی گی اور ٹول ملگرو سانا زمن ملگری دی اگی ٹول بہ ان شاء اللہ دے کے بھرپور شرکت کی ان شاء اللہ دا کامیاب جلسہ ودا نگ کی گی شب قدر تاریخ کے بہ ان شاء اللہ دے نگٹا جلسہ نیشے ڈیرا من نجی.